سلامونه او ستړي مشي لکی برادکاسټینګ دی او زه طاهر احمد زایو د اسلام آباد د جی 6 نا مری پورې زو ال تواوري وریږي راځي چې د واوري سیل در باندې وګو پتول کو د وخت بو برکو کیو او دلته مو نیمه ګټه تیر کړه چې په ټیفک کې خښ ویو تو کتا سو چرته مری ته ځای نو دا د سره یاد ساتئ چې برکو کې به ټریفک زیات وي د مری د واورې کور لوور ټوپه ته راورسېدو او واوره شروع شوله بالکل د وخت مونږ جیکا گلی چوکې ولاړ یو د کې دغه روډ مخکې پنڈی او گلیات په سایډ زی او دغه د مری نیو روډ دی دا پاسا مری مین بازار ته خېږي او کده اڑخت مونږ وګورو نو دغه یو روډ اور بند زی او یو کشمیر په سایډ په جیکا گلی چوکې مختلف وړو وړو ټولونه دي نو تاسو دلته خوراک هم کولای شئ ویلکم ٹو مال روڈ دا مال روڈ دے او دا تا مونږ د مری زړم ویلې شو دا د جی پی او را شروع کیږي چې تقریبا درې څلور کیلومیټر دی او لاندې په سی ایم ایچ باندې ختمیږي په دې روډ باندې مختلف هوټلونه او د مختلف سامان اخیستلو دوکانونه دي دا ټورست لپاره فیسیلیټیشن سنټر دی دلته نه تاسو مختلف د مری یا مالوډ په حوالې سره معلومات اخیستلی شئ کله چې تاسو په دې لاره باندې راځئ تاسو ته په لارې کې مختلف خلک رامخته کیږي او وایي به درته چې مونږ سره ګاډی پارکینګ کوي او هغه به درنه روپۍ اخلي د پارکینګ خو چې کله تاسو مالوډ ته راورسېږئ د چې کوم مین جی پی او ده دې نه مخکې به تاسو پنڈی پوینټ په سایډ لاړ شئ او دلته تاسو ته فری پارکینګ د ګاډی ملوي نوم اکبر دی او زه د دیر نه لیم کوم او دیر نه راغلی کله راغلی دلته زمونږ فرانه دی مور زه اچھا بس برا کشمیر پوینټ ته خېجو ها چرته شیر ټاپاس درځي پښتو والا زوایا دغه باران ډیر په شړ ورېږي وای زما په خپل جانان باور دی را بسی نه وا باران رو رو په ورېږي وای وړې وړې جنکه غرته تری دي نه ډیر شو دواو را شوی دا وګورې په کثیر مقدار سره دا الکان پته نشته چې څنګه تلی دي خلان دی لګیا دي ټیک ټاک او ویډیو غانې جوړوي او ډېر زیات دون دم دی او دا غا کشمیر پاینټ دی اوس مونږ واورې پسې د ته گلی ته ځو دا نتیا گلی او پختونخوا روډ دی او دا د پختونخوا د پنجاب پوله ده څنګه چې مونږ پختونخوا ته راننوتلو سپینې واورې شروع شولې او دا وګورئ په غرونو باندې بالکل واوره ورېدلې تازه او خلک راغلي دي یو بل سره پېولي بیگام دلتا واورا شوی دا او سم وڑا وڑا واورا لگیا دا دا او گره خلکو تا گاڑو وٹرونو تا
زنجیرونه لگاولی دی مطلب دا ده چه دینا بعد گاڑی سلیپ کی گی دینا بعد زمونگ مجبوری دا مخ که نشد لی گاڑی سلیپ کی گی دزان خوازت هم ضروری وی بلکل کتون کو وارم در تا وخو دلا پس روانیو مری بساید جی کتون کو مری مو در بانده وقتلا ورسرا دا پختونخوا واوری مهم در بانده وقتلی اس مونگ و پس روانیو دا پینده پرود بانده نو کتا صورت للو غاڑای گوگل میپ اپلای گوی ورسرا دا سفر سادو سامان هم زان سرا راوڑای دلوی علا پا ما